احتياط ورکړي او دا بمون په تاسو سره خبره کوله شو چې تاسو دې ته پلیټ فارم ورکړي لا او تاسو مګي بیا باندې کې هغه مقام تر سوال دا زمونږ نن هغه ټول له قرباني ورکړل چې د چیز نمبر دایي سرکاري پروګرامونه نور پروګرامونه هغه نن په دې انداز په چارې سره په فدرال یا من د سیراج الله مشانی سے ذکر ہو شو بعد دې سنیټر دې سیټینګ دا او بیا کوم په نوري دارو کې سیاسي ډلو کې په هر سیاسي ډل کې دې ما کومګه دا خپل ادارې ګورو دا پریس ادارې ګورو جوډیشل ګورو لایر زمانی بچی تا سکل هم موقع ملاو در واقعی زان یو پیک تر سوال دے وس افسوس خبر ادا قبل کی وقت تک یوزیم کو پاکستان کی یوزیم اور ایران کی یوزیم نمم طالب نبی زیاد کری من دے تراتے نہ چمنگ دے تراتے لا رہن دے ہم دہا دے پارا من دا کوشش کرے دا مرض دے چنا من حکومت نے دی جو گنے چا ما سوریات پر کی چمنگ دا خپل مگری کی نیو بل سرا ہوا ہوا سمنگ یو کشر زمین بچے زمین روڈ غیر تعلیم نہ پاتی نشی ہوا د صحت دا هغه سولیا عزیز ته د کوټي د بلوچستان عزیز ته په پښنابات کې مسله راغلی دا او دا یو کوم سیاسي ګوند سره د کومې قبیلې سره د کومې کورنۍ سره تعلق ساتي نه دا زما ورور دی او بیا خبره چې څنګه به سره خبره وکړه من به خپل بندر باندې شاته لیکلې دي د علم خبره مو لیکلې ده د امن لپاره کار مو لیکلې دي خو خبره مو لیکلې ده انسانیت خدمت مو لیکلې ده دې چې خبره وکړه چې را مونږه دا نه چې مونږ یو قبیلې پورې محدود شو بالکل داسې نه ده منګ به د انسانیت خدمت کو زمون په خدمت کې ولا قبیلې نه بهر نه د مذهب ته هم خبر نه کې یو بل مذهب ولا سره هم دي زمون د خدمت ضرورت ته ما هیڅ څه نه کوي تازل منګ غواړو چې زمون د قام دې تعلیم په نوم یاد شي زمون د قام دې قلم په نوم باندې یاد شي زمون د قام دې د ترقې او د سوکاله په نوم باندې یاد شي زمون د پاره دا نوې دې ځاس خبرو چې سردار سي دې د علاقې سره تعلق ساتي سریګور مراد علی مشواری صاحب تو پروگرام پر یہ برخه کی ز مشواری صاحب تو بل نه اور کوم چې دای راسی خپل د زار خیال کی زید احمد مشواری صاحب نو باندې عزیز بیٹھے ہوئے ہیں ساتھی بھائی رہنے اور ہمارے مشواری ٹرائب کے مشورات جتنے بیٹھے خوش آئے بات ہے ہمارے لیے اور تمام دوستوں کے لیے اس سے پہلے ہم دیتے بڑے اچھے اتحاد کے نام سے خلجی اتحاد کے نام سے فلاں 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 کے اتحاد کے نام سے بڑے ریلیاں نکالے جاتے تھے بڑی یونین کی بات کی جاتی تھی اتحاد و اتفاق کی بات کی جاتی تھی ایک احساس سے کمتری کی ایک ایسی احساس سے کمتری ہم شمار تھے جو اکثر ایسے لگتا کہ شاید کوٹا میں ہم چند ایک ایسے گھرانے ہیں